بسم الله الرحمن الرحیم د شار ګلوبل تلویزیون ډیرو قدرمنو اوریدونکو اوردونکو السلام علیکم دې هله چروغ جوړ خوشاله او څوکاله اوسئ دا نن خبر خبرونه دا په خبرونه کې تاسو مارشال حلیم ورکړی کوم دوستان بیا هم هڅه کوي په اوسنۍ خبرونه کې په یو مهمه مسله باس کو چې د غانینګ دولت څخه د سوالګرو ټولول دي لکه څنګه تاسو شاید سه لدی وړاندې د کابل په شمول په شمیر ولایتونو کې ځای کې هرات مزار کندوز لغمان نورستان کونړ د دولتونو څخه د اسلامي امارت په غوښتنه سوالګر جوړ شول او ویل کېدل دا چې سوالګر ټولنې حالت دا چې مستحق سوالګر په ګوته وو هغې ته به میاشتنی معاش ورکول کېږي او په عین وخت کې هغه حرفوي سوالګر چې د ښار نظم هم خراب کړی دی او په ټوله کې په اصطلاح باندې ښاري فرهنګ اغېزمن کړی هغه به دې کار څخه منع کېږي د ښه مرغه دغه پروسه ننګرهار ته راغله دا چې په ننګرهار کې څومره سوالګر دي او د سوالګرو په ټولونو سره به ښاري فرهنګ څومره پراختیا وکړي او په عین وخت کې هغه مستحق سوالګر چې هغوی د مجبوریت په اساس سړک په غاړه پراته دي او په دې ګرمیو کې مرته پراته وي ماشومان دي زنانې دي د هغوی لاسنیوی به وشي په همدغه مسایلو بحث کوو چې څومره مؤثر او اغېزمن تمامېدلی شي د دغه لړۍ په تخنیکي اړخ هم بحث کوو چې تر کومه حده پورې هغه مستحق خلک چې رښتیا هم سوال کوي د یو اړتیا او ضرورت او مجبوریت په اساس کوي هغوی به لاسرسی پیدا کړي دغو مرستو ته چې د سرې میاشتې په چوکاټ کې ورکول کېږي په نورو مواردو کې اکثره وخت انتقال دی چې کله مرستې راشي هغه خلک چې مستحق نه دي هغوی ته ورکول کېږي دا چې اوس د سوالګرو پروسه دا به څومره شفاف وي تر کومه حده پورې به سره میاشت یا اسلامي امارت ته وتوانېږي هغه خلک چې مستحق دي هغوی په ګوته کړي هغوی ته میاشتنی معاش ورکړي همدغه مسایلو بحث کوو بحث کې راسره دوه درنو قدرمن مېلمانه لري یو ښاغلی استاد حکیم مشفق د سیاسي رسنیو څېړونکي همدارنګه ښاغلی خانزاد افغان ټولنیز فعال هر څه وړاندې خپلو دواړو مېلمنو ته سلیم شو سلیم شو خیر ستاسې استاد محترم غواړم لومړی په دې راسره بحث وکړو چې دغه لړۍ اسلامي امارت لدی وړاندې د کابل په شمول په شمیر ولایتونو کې پیل کړی او تقریبا څه پاس نه هیڅ ځای یوازې په کابل کې سوالګر راټول شو شوي تقریبا د اسلامي امارت د وروستیو راپورونو په اساس په دې کې نیمایي نه زیات خلک شوي حرفوي سوالګرو اوس چې دغه پروسه ننګرهار ته راغلې ده څومره هیله مندي شته چې په ننګرهار کې به هغه سوالګر چې سړک په غاړه هره ورځ د مشکلاتو په اساس باندې خیرات ټولوي سوال کوي د هغوی مخنیوی وشي بسم الله الرحمن الرحیم علمي صاحب تاسو ته محترم افغان صاحب ته او د شرق ګلوبل تلویزیون له لارې خپلو هیوادوالو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. علمي صاحب دا خو خوشبختانه د اسلامي امارت دغسې کړنې قابل تقدیر دي. هغه که په مرکز کې ترسره کوي او که په ولایتو کې ترسره کوي د افغانستان ډېری خلک د کرونا په شمول د اوسني سیاسي بحران په نتیجه کې اقتصادي مشکلاتو سره مخ شوي دي او محتاج دي واقعا لکه تاسو څنګه اشاره وکړه یو تعداد خلک د حرفې او د مسلک په بنا باندې دغه فیل ته سوق شوي دي یا دې کړنې ته سوق شوي وي هلته کېنول شوي دي او همدغه یې د مزدورۍ او د ګټې لاره چاره ګرځولې ده حتی په دې موږ خبرېږو چې داسې پروژې او داسې هغه شته دی ادارې شته دی چې یو کس د سوال په نوم باندې دی ځان اخلي او د لغمان په زورکه کې کېنئ د هغې ځنه وړي بیا په سروبي کې کېنئ هغې ځنه بیا وړي د نغلو په سر یې کېنئ په میپر کې کېنئ او مازیګر بیرته په موټر راځي بیا بیرته راولي خپلو کورونو ته البته هغوی دا حرفه ده خو د دې تر څنګه زموږ په هیواد کې یا زموږ په ولایت کې یا په مشرقي کې که ووایو دومره محتاج او فقیر خلک شته دی چې هغه واقعا د غربت او د فقر او د ناکسۍ له وجې نه دا سوال کوي نو دا پروسه یا دا پروژه چې اوس حکومت شروع کړې ده موږ یې تقدیروو په نیک پال باندې نیسو او خدای دوی ته وس او توفیق ورکړي چې دغسې محتاجو خلکو غم وخوري د ظاهر خان او داود خان په وختونو کې به علمي صاحب دلته د مرستون په نوم باندې چې هغه د سرې میاشتې یوه اداره ده شاید اوس هم موجوده وشي سره میاشت خو اوس ماشاءالله ډېر ښه په ښه سټیج کې ده او نړیوالې مرستې هم ورته راځي نو د هغې د اشراف لاندې یو اداره موجوده وه د مرستون په نوم په هغې کې به دغې فقیر خلک هغه به سوالګر وو که هغه به نشیان وو که هغه به لاوارثه خلک وو چې وارث به نه لرل یا به سپین ګیري وو نو دا ټول به د دولت د چوکاټ لاندې وړل کېدل هلته به یې د هغوی پالنه کوله هغې ته به یې خرچه ورکوله د صحت په برخه کې چې به تکلیف لرلو هغه به یې شفاخانې ته وړلو که د فقر په برخه کې به محتاج وو هغه ته به یې پیسې ورکولې لباس به یې ورکولو ډوډۍ به یې ورکوله نو زما هیله دا ده چې اوس په ننګرهار کې چې کومه پروژه د سرې میاشتې لخوا شروع شوې ده دا داسې یو عشوایي او هوایي پروژه نه وي چې یو لس شل محتاج او سوالګر راونیسي او هلته په مرستون کې یا بله شفاخانه کې واچوي او په بله دروازه ته نه ووځي بهتره دا ده چې دولت د دې لپاره په یو قوي پروژه باندې کار وکړي هغې ته فنډ پیدا کړي او دغه سوالګر چې دوی نیسي د دې نه مخکې باید داسې یو د تصفیه کمیسون دوی باید وټاګي معتبر
چې هغه د دغې خلکو په اړه باندې په ټولنه کې پلټنه وکړي چې آیا دا واقعا محتاج دی او که نه دی، آیا دا واقعا بې کسه دی او که نه دی، آیا واقعا دا دې کومک ته ضرورت لري که نه لري. دغسې کمیسون وټاکل شي، د هغې چینل نه دا تیر شي، چې دی کله تیر شو بیا دولت د دې لپاره داسې د کار یو هغه جوړ کړي، پروسیجر جوړ کړي چې دی دا کس هلته ویسي، د دې نه یو حرفوي کس جوړ کړي، د نجار جوړ کړي، د آهنګر جوړ کړي، د مثلا موچی جوړ کړي، د دغسې یو کسب ورته وښیي چې یو کال بعد یا شپږ میاشتې بعد د داسې موسسات موږ افغانستان کې لرو چې مسلکي خلک روزي او د شپږ میاشتو او کال کورس نه وروسته بیا هغې ته هماغه اسباب او سامان ورکوي، بیا په یو ځای کې کینئ او هغه د ټول عمر لپاره د سوال نه خلاصیږي. نو که په دغې برخه کې دولت توجه وکړي، دا که سوالګري دغسې یو پروسې نه باید تیر شي، دا که پوډري مثلا پوډري د په پوډریانو باندې هغه چینلونه چې دوی ته پوډر راځي او سکل کېږي او ورکول کېږي، په جمهوریت کې مونږ په دې خبرېدو چې مابس ته پوډر د عسکر په لاس باندې وړل کېږي، دا دغلته په د چپلیار په اډه کې چې کوم پوډریان پراته وو دې ته به منظم خلک راتله، هر مازیګر به یې دې باندې پوډر ویشل او په مقابل کې به یې ترنه پیسې اخیستې. دغسې منابع باید دوی فلج کړي، دغه منابع چې فلج کړي نو پوډري ته د پوډر نه د معنی کېدو او سوالګر ته د سوالګر نه د خلاصېدو او محتاج ته د احتیاج نه د خلاصېدو ذرایع برابرېږي. دا که د اسلامي امارت په داخلي امکاناتو باندې کېږي، که دا د موسساتو سره په قرارداد د وجې نه کېږي او که نورو منابع او د نورو لارو نه کېدلی شي، خو دغسې یو اساسي کار علمي صاحب ورته پکار دی چې د عمري د سوال نه هم خلاص شي، د نشې نه هم خلاص شي او د فقر نه هم خلاص شي. مقطعي کارونه فایده نه کوي. تېرو حکومتونو کې هم مقطعي کارونه شوي وو، هغه د سوالګرو په حصه کې هم شوي وو. مخکې مې اسلامي امارت یو ځلې په کابل کې دغسې یو پروسه شروع کړله د سوالګرو په نوم باندې، لکه تاسو ورته اشاره وکړه چې په هغې کې بیا تقریبا ډېر خلک یې حرفوي سوالګرو هغې خپل کورونو ته بیوړل. اوس واقعا د فقر صفه په افغانستان باندې خوره شوې ده، د سوالګرو تعداد ډېر زیات شوی دی او بدبختانه او بدبختانه د سړو په نسبت باندې د ښځو سوال دا ډېر زیات شوی دی، د وړو جنکو د وړو هلکانو چپ دې باندې سړي ته رحم هم راځي. که تا سره په جیب کې هېڅ هم نه وي او ښځه دې مخې ته راغله او محتاج حالت کې وه، لباس یې خراب و، حتما ته به ورته څه ورکوي. نو زما هیله دا ده چې اسلامي امارت په دې اړه باندې جدي اقدام وکړي، دقیق اقدام وکړي او دې خلکو ته عمري د محتاج او د سوالګرۍ نه د خلاصېدو ذرایع برابر. استاد محترم، تاسو اشاره وکړه د دې وړاندې په کابل کې و، مزار و، هرات و، کندوز، کونړ، لغمان یو شمېر نور ولایتونو دغه پروسه تکمیل شوې ده، ننګرهار کې تازه شروع شوې، تر هغې به دغه پروسه روانه وي تر څو دغه سوالګر ټول راټول کړي. ستاسې ارزونه څه ده، ستاسې برداشت څه دی، هغه څه چې تاسو ورته اشاره کوئ یا فکر کوئ چې نظام به دغه مسایل ته فکر کړی وي، په اصطلاح چې یو دایمي پروسه وي، داسې پروسه وي چې هغه په لنډ مهال کې خلکو مشکل حل کړي او بېرته بیا دي د مسلک ته راځي، دا به ګټه ونه کړي. په عین وخت کې یو مسله چې تاسو ډېره مهمه اشاره وکړه، هغه دا ده چې ټول عمر باید دغه سوالګر د حکومت په حکم بار نه وي، دا باید د یو حرفه او کار زمینه برابره شي تر هغې چې هغوی خپل ځان د خپل امکانات برابر کړي. فکر کوم چې نظام دې برخې ته پام کړی دی. زه هم دا پروسه چې شروع شوې ده، شاید په دې برخه کې داسې فني او مسلکي خلک وي چې د دې لپاره یې کار کړی اوسي، خو که احیانا نه وي کړی، زه د دغه میز نه د اسلامي امارت په واکدارانو باندې، په ولایاتو کې د سرې میاشتو په رئیسانو باندې، همدغسې هغه کومکي مراجع چې دلته وجود لري، هغوی سره دوی کښېني. دلته موسسات دي، دلته چې دی یونیسیار دی، دلته چې دی یونیسف دی چې د ماشومانو په برخه کې کار کوي، دلته سیف د چلډرن په نامه موسسه د ماشومانو ته کار کوي. بله، سیف د چلډرن دی. دلته ډېر زیات موسسات دي چې اسلامي امارت دوی نه په جدي ډول باندې وغواړي چې موږ ته دغسې پروژې جوړې کړي چې هغه دوه کلنه او درې کلنه پروژې چې تر څو موږ سوالګر راولو، هغه هم په اخلاقي لحاظ باندې جوړ کړو، هم یې د حرفې په لحاظ باندې جوړ کړو، او د یو کال نه وروسته یا د شپږ میاشتو نه وروسته دی په خپل کاروبار باندې ودرېږي او دی خپلو بچو ته د ډوډۍ د پیدا کولو جوګه وګرځېږي. داسې نه چې ستاسو د خبرې په تایید چې دی عمري د دولت په اوږو باندې بار پاتې شي، دولت هم دومره امکانات نه لري چې دومره ډېر خلکو ته امکانات برابر کړي. شاید دغې پروژې ته په کتو بیا ډېر نور خلک داسې شي نوې به دې مسلک ته لاس واچوي. نه، د دې تر څنګ هم د تصفیې کمیسون موجود اوسي چې هغه په دې پوه شي چې زه په غلط کردار باندې دلته نه شم تېرېدی، او هم دلته د حرفې د زده کولو سټپ موجود اوسي، هغه البته په خارجي مؤسساتو باندې کېدای شي، او هم د دولت له خوا نه داسې نظارت موجود اوسي چې په آینده کې نور دغسې خلک د خودغرضۍ او د حرفې په لحاظ باندې دې مسلک ته مخه نه کړي. ډېره مننه استاد. افغانستان محترم، تاسو راځم که سمه مخکې استاد اشاره وکړئ چې په افغانستان کې
د فقر صفه خوره شوې ده او په اصطلاح باندې ډېری افغانان بېکاره دي او په اصطلاح اړ دي چې هغوی سوال یا یو کار څه وکړي. په ټوله کې پوست مارک د ننګرهار په اړه بحث کوو، تر کومه حده پورې دغه وضعیت دومره جدي ده چې خلک دې په لوی لاس مثلا یا میرمنې یا ماشومان یا سړي سوال ته لاس اوږد کړي؟ حرفوي برخه به څومره زیاته وي او اصلي هغه مستحق چې په اصطلاح رښتیا هم هغوی اړ دي چې سوال کوي هغه برخه به څومره زیاته وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ډېر درون قدرمن مشر او درون استاد علمي صاحب، تاسو ته ستاسو تلویزیون ډېرو درنو لیدونکو ته سلامونه ونیکې هیلې. جناب استاد مفصل خبرې وکړې په هرحیزه توګه. زه چون ښار منځ کې او ښار کې کاروبار لرم، دلته یو تعداد مجبوره خلک دي او یو تعداد ټیکهداران دي. اگر ٹھیکداران دومره استادان دومره ماهر دي چې د خپل کابینه یا د خپل ګروپ په دغه رقم هایر کړی دی چې تاسو امکان لري که ته ورسره مخامخ شي، نو د دې په ځای چې ځان ته وړو واخلي غوړي واخلي ته مجبور کېږي چې دا پیسې هغوی ته ورکړي. په دغه رقم ټریننګ شوي دي، په دغه رقم روزل شوي دي، او یو تعداد چې مستحقین دي واقعا چې د مشکلاتو سره مخامخ دي، واقعا چې بدې ورځې ورباندې دي، او حتی داسې خلک دي چې زه یې خپله اوس ګورم، شاهد یم چې په کور کې نارینه نه لري، زنانه دي او که نارینه هم شته دي، نو هغوی په داسې ځای ته تللی چې د غربۍ او د روزګار دپاره چې بېچارهګان اوس بې سرنوشته پراته دي. که تاسو پاکستان ته ویلته هم بې سرنوشته دي، او که ایران کې وایي هم بې سرنوشته دي. زه ډېر کورونه پېژنم چې نارینه یې په ایران کې بندیان دي، په پاکستان کې بندیان دي، او هغې ماشومان او زنانه دلته د فقر سره مخامخ ده او دلته سوال کوي او ګدۍ کوي. دا د اسلامي امارت دنده ده، اسلامي انساني اخلاقي وظیفه ده د دوی. یو څوک چې د حاکمیت دعوه کوي، یو څوک چې د امارت دعوه کوي، په امیر باندې د ټول خلکو حق واجب دی. دا چې اوس دلته مستحق او غیر مستحق څنګه پیژندل کیږي، ډېر دروند قدرمن استاد دا خبره وکړم، په امارت کې ډېر پوه خلک شته، ډېر بااستعداده خلک شته. لکه تاسو که اوس فکر وکړئ دغه د تصویه کمیسون دوی روانه کړي او په خپل صفونو کې تصویه کوي، ډېره د پورې پرمختګ کړی، ډېره د پورې هغه غیر مغضوب خلک ته ویشتي دي، او کمیسون په ډېر شفافیت سره پر مخ روان ده. که دغسې یو کمیسون جوړ شي چې دلته مستحق او غیر مستحق معلوم وي، او په زمین کې د حکومتونو مکلفیت ده دا که په داخل کې وي او که په خارج کې افغانان اوسیږي، اتبای اوسیږي، په خارج کې د سفیرانو کار ده او په داخل کې د چارواکو کار ده، چې دوی دپاره باید داسې فني او مسلکي پروګرامونه را برابر کړي. د دغه موسسو له طریقه که تاسو واورئ، موسسې همیشه اعلانوي چې دومره میلیارده روپۍ کومک وشو، دومره میلیونه روپۍ کومک وشو، افغانستان د فقر سره مخ ده، دا ده او دا ده، او جهاني بانک دومره وکړه، فلاني دومره وکړه. زه چې کله د دې پیسو ارقام حسابوم، زه فکر کوم چې په افغانستان کې به څوک بې کوره بې موټره پاتې، دومره پیسې حساب شوي افغانانو پسې. خو متاسفانه چې افغانان بیا هم در په در او خاورې په سر دي. دا نن هم زه چې تاسو له خوا راغلی یم، سر نه تر اوسه پورې تقریبا یو دېرش کسه خو به راغلي دوکان ته، حتی ځوانان چې بېګا ته څه نه لرو، سیاسري چې دا دوه ورځې کېږي چای نه دي خوړلي. نو دا د دولت مکلفیت ده، د دوی وجبه ده چې د دغې خلکو پالنه وکړي. دوی ته باید څومره چې د دولت امکانات وي او څومره چې خیریه بنسټونه وي یا کومې کومکي ادارې چې وي افغانستان دپاره، دوی فنډونه اخلي او پیسې راوړي دلته کار کوي. زه وایم دوی د داسې یو کارخانې جوړې کړي دلته، دغه پیسې د دې خلکو ته نه ورکوي، دغه پیسې دې په یو کارخانه ولګوي، دغه پیسې دې په یو ځای کې د دوایي شرکت دواسازي کارخانه جوړه کړي، بل ځای کې د غوړو کارخانه جوړه کړي، بل ځای کې د بل څه کارخانه جوړه کړي. دغه خلک چې راټولول کېږي هلته وړل کېږي، کم مریض وي خو تداوي کېږي، کم مریض نه وي
او د بیکارینه د بیروزګارینه د ناشارینه د ګدای کی ولته ورته روزګار پیدا شي په دند به وګمارل شي یو څور په بد دې کور تر شي څو په دولت اواید زیات شي د مالی په حساب او د ټیکس په حساب نو دولت هم په خپل ودرېږي د افغان خزه افغان خور افغان ورور افغان مردا به د ګداینه یو شه افغان سوړ ماس پیو کو غدا تقریبا نړۍ سره د اسلامي امارت اړیکی تقریبا د نشت برابر دی او یو څه تعاملات خو هم ډیر سیاسي اقتصادي تعاملات نه دي بشري مرستې راځي فکر کوي پوس محل کې اوسنی نظام د غوړتیا د امکانات د فرصتونو یا پټوله کې د بودیجه لري چې واردم خلک څنګه تاسو اشاره کوي هغه د پروسی پیل کې ترسو آینده کې هم د خلک په خپل خپود لري او نظام هم د مشکلات نه خلاص شي او نظام ګټه ورسي تاسو ورته اشاره وکړم کوي ته بشر دوستي کوم کنه زنه پیغام چې چشته وي تاسو کا رسنې تعقیب کې همیش ملل متحد یا جامعه اروپا یا خپل متحده ایالات یا د ترکیه هیواد یا د نور هیوادونه دوی وایي چې موږ تحمل کوو او کومکونه بشر دوستانه کومکونه کوو نو آیا دا خلک بشر دي که نه دي بشر دوی چشته وایي بشر کوم یو بل څه د بل څه شی نوم ده خو همدا بشر ده که نه چې د همدغه هیوادو د لاسه موږ تباه او برباد شولو د همدغه هیوادونو خپلمنځي جنگ او ښکر په ښکر کیدل افغانان خپل قرباني که افغانان در په در که جناب استاد خو هغه د استاد تا ته بهتر استاد ته معلوم ده چې څو لسیزه مخکې موږ نه ګدایګر وو نه هم خیرات خواره وو نه بل څه وو نه بل څه وو افغانستان هغه غیرتي قوم و غیرتي ولس وو چې نړۍ ته دوی هندیان ورکړی وو تاسو ته به بهتر معلومه چې د سردار داود په وخت کې سعودي عربستان د افغانانو نه غوښتنه وکړه چې د درېشي سعودي کې د کار وکړي دا باهمته خلک دي دا باشجاهته خلک دي خو متاسفانه د شرق او غرب جنگونه موږ دې هلته راوستو د دوه بلاکونو خپل منځو کې مشکلات ده دواړه د امپراتورۍ دعوه کوي منځ کې موږ لکه د ارچلر کې وسوځېدو اوس دوی مکلف دي مکلف دي چې بشر دوستی کومک زه دا خبره بیا تاکیدوم چې دوی بشر وای چشته بشر خدا دی که نه ده ځمکې په سر چې پروت دا بشر ده که نه ستا په جنګ کې د دې خاوند د لاسه لاړ ستا په جنګ کې د دې زوی د لاسه لاړ ستا په جنګ ستا مرمۍ وو ستا د امریکا او د روس مرمۍ وو چې زه پرې ولګېدم مړ شوم ستا د غرب او شرق مرمۍ وو چې زه پرې زما کور پرې وران شو ستا د غرب او شرق تیارې وو چې په ما د بمبار وکړ اوس ودم وجلم ګدای ګردم کم او بیا راته وایي چې بشر دوستي کومکونه کم بشر همدغه بشر د دوی سره کومک وکړي او دویمه خبره وزارت خارجه باید خارجي پالیسي ولري خارجي کومکونه را جلب کړي خارجي ډونران باید پیدا کړي څوک چې حکومت کوي هغه ټول سیستم یې ورته سنجولی وي ټول امکانات یې ورته برابروي چې وزارت صحت عامې ته زه څوک ولېږم وزارت انکشاف دیات ته زه څوک ولېږم وزارت خارجي ته زه څوک ولېږم داخلي ته زه څوک ولېږم دفاع ته زه څوک ولېږم دا ټول امکانات ورته برابروي څنګه چې اسلامي امارت په خپل کارونو کې موفق ده پیشرف روان ده په ډېر کارونو کې چې ګورئ که تاسو ځینې پروژې وګورئ په ډېر کم وخت کې پلی کېږي تطبیقېږي جوړېږي خاص اساسي ډول باندې جوړېږي ننګرهار ښار کې خو زه شاهد یم چې ډېر بدلون راغلی ډېر کارونه شوي په کابل مرکز کې هم داسې بدلون شوي که تاسو د یچین پله ولاړ شئ هلته څه کارونه روان دي د سړک نو کله چې څوک یو کار کوي هغې بودیجه ورته سنجول کېږي هغې مصارف ورته سنجول کېږي دغه خلکو امنیت هر څه تامین کېږي بیا ورته کوي اوس اسلامي امارت دا کار کړی دا اقدام یې کړی ټول اړخونه باید د سنجولی وي که نه وي سنجولی او د سنجوي خدای ناخواسته نه څه چې دوی بدنامه شي یو څو کسه به راټول کړي او بېرته بیا راخوشي کړي اوس تاسو ګورئ اسلامي امارت پر اتک سره د میاشت یا دو میاشت په تیریدو سره په ټول افغانستان کې متاد سړی نه و پاتې یو خو بېلګه یې پوله سوخته ده کثیف ځای مردار ځای ټول د دغه متحدینو پوډریانو د قاچاقبرو دړمارانو ځای و هغه اوس وګورئ یو نندارتون باندې بدل شوی دی ټوله ورځ خلک هلته ځي صنفي عکسونه اخلي تصمیم د بری لومړی شرط ده که چیرته دوی تصمیم نیسي او تصمیم نیولی اوسېږي باید دغسې مشخص اشخاص پاک خلک د پیدا کړي دغه شیخ صاحبانو نه
تصميم شته او ننګونی بمې ننګونو ورس تاسو راس کوم استاد محترم تاسو راګرځم پټول کې یو سچ ډیر مهم دغه مخکې افغان سپی شروع کړو خو پر بوزل جوړول د چینړیوال په دې خانه کې نړیوال بشری مرستې کوي ممکن د برخې لیواله مې یوشمیر اسلامي هیوادونه یوشمیر غربي هیوادونه کې دښ لیواله اوسي یو خن نقشې ته ضرورت چې نړیوال په دې خانه شي یا دغه پروسه زموږ په دې شکل سره روانه ده من کول شو د افغانستان مثلا د میرمنو د حق په ارتباط کوم بحث کې اجازه کته مثلا د میرمنو بحث کې د بشر د حقوقو بحث کې راز د داغز د میدان د برخه ده موږ بشر هم دلته د غسر فقر سره مخ دي او دلته د غزمون میرمنو چې کوم دي دام مشکلات سره مخ دي فکر کوي کوس یو پروپوزل جوړ شي نړیوال به ورته مثلا لبې کوي هغه هیوادونه چې نړیوال دغه امکانات لري مثلا بودیجه لري هغه یا په ځانګړي توګه د اسلامي هیوادونو په چوکاټ کې داسې کوم امکان شته چې په اسلامي دوت وانی ګو دغه پروژې پر یو پروپوزل جوړ کوو هغه نمبر سره واخلو دغه پروسه داسې کوي چې هغه عملی بڼه خپل کړي عالمی صاحب کومنګ د اسلامي امارت او اوسنی سیاست تو ګورو او یاد نړیوالو سیاست د افغانستان په اړه وګورو دغه څه کوم سرک نه لیدل کیږي دا که تاسو ورته اشاره وکړه هغه وجه دا ده چې هغه من هيسي یو هیواد د افغانستان د هیواد سره تعامل نه کوي او نه په دې باندې هغه قانې کوي بلکې یو لاره چې د اسلامي امارت لپاره په دې برخه کې شته دی هغه دا ده چې دوی د هغه مؤسسات چې په افغانستان کې په خلاص مټ باندې کار کوي یوازینۍ لاره دا ده چې دوی یو معقول پروپوزل جوړ کړي هغه که د سوالګرو په برخه کې وي هغه که د بوډریانو او د معتادینو په برخه کې وي که هغه د فقیرانو په برخه کې وي او که هغه د معیبینو او معلولینو په برخه کې زمونږ زیاته برخه چې په دغه سوال باندې اوس اخته دي هغه معلول او معیوب دي او د هغې علت چې دی جنګ او جګړه وه اوس خوشبختانه الحمدلله چې اوس په افغانستان کې جنګ او جګړه نشته ځینې غیر مترقبه پیښې به رامنځته کیږي خو لکه هغسې روان بهیر د جنګ چې هغه اوس توقف شوی دی نو زه فکر کوم چې په دې برخه کې نړیوال په هغه کچه چې تاسو ورته اشاره کوئ څه شین لیټ نه لیدل کیږي بلکې دغه مؤسسات چې دلته مثلا دلته افغانستان کې کار کوي لګیا دي دا که د هغې تر شا نور اهداف هم پراته دي خو ظاهري په بشري برخه کې دوی مرستې کوي مثلا ډبلیو پي دی د خوراک په برخه کې خوشبختانه تاسو اصول لیدل چې د هغه جیګ لوړ نرخونه د وړو او د غوړو او د روغنیاتو او د پټرول او د ډیزل اوس تقریبا کنټرول شوي دي دا د دې ډیره برخه هم د تجارتي اړخ دی او هم چې دغه مؤسسات چې خوراکي مواد تقسیموي دا هم یو لویه برخه ده د دې تر څنګ نور مؤسسات دي که چېرته اسلامي امارت په دې برخه کې د هغوی سره جدي خبرې وکړي او د دې د دغې طبقه خلکو چې دا موږ تاسو ورته اشاره وکړه د دې لپاره پروپوزلې جوړې کړي او معقولې وي او دغه پروسه د یو سوالګر د نیولو نه تر کار کېدلو پورې تر مصروفېدلو پورې دغه یو کال شپږ میاشتې یو نیم کال دوه کاله پروژه دی په هغه کې بلی کې نو فکر کوم چې دې ته نړیوال یا نړیوال مؤسسات چې په افغانستان کار کوي دوی ورته دغه لبهې کوي او مثبت جواب به ورکړي ورته هغه که د ښځو په برخه کې وي مثلا موږ د ښځو په برخه کې خبره وکړله چې اوس بدبختانه د سړو په عوض باندې د ښځو د سوال قطارونه او هغه ډېر شوي دي تعداد ډېر شوی دی علمي صاحب ډېره مهمه خبره اسلامي امارت دپاره دا ده چې دغه کسان چې موږ یې نوم اخلو سوارګر دی پوډري دی فقیر دی معیوب دی معلول دی د دې هغه علتونه او منابع را پیدا کړي او هغه منابع او علتونو باندې کار وکړي نو زه فکر کوم چې بیا به په آینده کې د دې خلکو دا تسلسل ورو ورو کمیږي ورو ورو به کمیږي بلاخره د پنځه کالو شپږ کالو په دوران کې به صفر ته ورسیږي خوشبختانه به ووایو چې مخکې افغان صاحب هم اشاره وکړه په افغانستان کې د سوال کول دا یو عار او شرم و زما په یادښت باندې دلته چا سوال نه کولو داسې ورځ به هم راتله چې یو سړي به خپل زکات چا ته ورکولو ښکاره به یې نه اخیستو هغې به ویل زه غني یمه یعنی دا عار و کاملا دا خو زموږ دا د هجرت په دورانونو کې چې افغانستان خلک لاړه دنیا ته پاکستان ته ایران ته اروپا ته امریکا ته هلته دا جرأت د خلکو سره اضافه شو نو په دې وجه باندې اوس زمونږ که تاسو افغانستان کې وګورئ په شکل د اشکالو باندې ټول خلک سوال ته محتاج شوي دي او دا د یو پروژې په شکل باندې بیکار شوی دی داسې نه ده شوی چې دا مجبوریتونه راخیستي مجبوریتونه د افغان صاحب خبره یو تعداد خلک مجبور دي دې کې شک نشته هغه معیوب دی معلول دی ښځه ده لاوارثه ده ماشومه ده فقیر دی نادار دی ضعیف دی دا پکې شته دی خو یو تعداد خلک چې هغوی ښه مالدار هم دي خو دغه کار کوي تېره ورځ یو هغه ته لاړم یو ډاکټر ته یو پلازې ته یو سړی راغی د وجود نه ډېر غټ و تکه سپینه ږیره یې وه یو زنانه هم ورسره وه
اغم ډیر تاسو منه قضا وا نو سوالی کول ما جبت لاس مال څه چې لاس کې دا فقیر سره دی بل سره می لاسونه ونه دا خیر فائدې دا یو لارې لري یو ټرک لري یو دکان لري فلانه لري کور په خور کې د مسلک او د ګټې لپاره دلته راځي پیسې ټولي او به بیرته یې ملته او شپږ ځامن شپږ وړم دا کار کوي نو ځین خلک د افغان سره خبره دا شاید بازار کې ناس دی به ډیر واقعیتونه ګوري من خلک بهر یو نو د افغانستان خلکو په خوا سوال نه کولو وسته د سوال کول چې دا یو فرهنګ جوړ شوی دی خلک دغه ګټې کې هم د کاروبار دی هم د مسلک دی بهترین لار دا ده چې اسلامي امارت د خدای خیر ورکی موږ ته نه پدی خوشاله یو چې دا کار نور افغانستان کې کړی دی اوس یې ننګرهار کې شروع کړی دی او په ننګرهار کې د سوالګرو تعداد بیخي ډیر زیات دی خدای دې وکړي چې دوی ورته واقعي پروسه راوباسي او د دې پروسې په نتیجه کې بالاخره دا سوالګر دا معیوب دا معلول دا پوډري دا معتاد دا د دې دغه نه خلاص شي د احتیاط نه او د خپل کاروبار خاوند شي افغان صاحب محترم ننګونې څه دي په اصطلاح مخکې تاسو اشاره وکړه چې مشکلات شته دی دغه پروسه روانه ده په نورو ولایتونو کې هم درسره شوې ستاسو نظر په ننګرهار کې به ننګونې څه وي تر څو هغه مستحق خلک چې هغوی رښتیا هم فقیر دي مثلا لاچار دي چاره نه لري هغوی سوال کوي هغوی له مرستو بې برخې کېږي اساسي ننګونې به څه وي دنیا دې حالات راوستلو د څلوېخ میلیونه روپۍ چې د هفتې کومک کوي اسلامي امارت وایي چې موږ ته یې نه راکوي موږ یې نه اخلو صحیح ده د بشر دوستي په نامه راځي او د بېوزلو په خاطر نو تاسو دا څلوېخ میلیونه روپۍ تقسیم کوي په دې خلکو کې آیا دا خلک به زیات وي که دا پیسې به زیات وي نړیوال هم دروغ وي نړیوال هم موږ سره دوګانه سیاست کوي راغلو ننګونو ته دلته څو اړخونه لري دا سمو دا مخکې کم فکر کړی ډوډۍ کارټونه تقسیمې ده ډوډۍ ورکول کېده مستحق سړی به نه اخیسته خو چې تا به کتل ټوډۍ به ورسره و کورولا به ورسره و آیلکس به ورسره و اته و پنځه و شپږ کارټونه به یې اخیستي وو په دغه میز کې نوم یې نه اخلم یو ملک صاحب سره ما لانجه مو وکړه چې اکثره وکیلانو ملکانو یو تعداد خلق چې دغه ملکي وکالت نه تجارت جوړ کړي وو نو هغه خپل اقربا او تا خپل کسان او تا خپل د ډلې کسان او ته په کارټونه ورکاو مستحق خلق به پاتې یو شمیر خلق ټول د سينو خو ما درته یو تعداد خلق کنه او یو تعداد د سه پاک خلق هم زه پیژنم چې هم وکیل ملک د هم بل سره خپل د پټي غنم هم خلکو سره تقسیم ای خپل د پټي اصل چخلی زه څو کسان پیژنم روداتو کې دا د خېوی کدا او صاحب د په دې مشرقي زون کې ډېر خلک زه پیژنم چې با استعداد خلک دي با شرفه خلک دي اصیل خلک دي خاندانی خلک دي او د پلار نکنه ملک او ملک زاده تاسو یقین په خدای وکي چې خپل د پټي اصلات اخلي هغه وایي چې زما چاره روانه ده په دې نو خلکو باندې لس منه او شل منه او پنځه منه او دېرش منه تقسیم ای داسې یو تعداد خلک دي چې قابل د قدر دي قابل د احترام دي اوس کم تعداد ارقام چې په مشرقي کې د سوالګرو ده په هغه ارقام سوالګر نه لرو زه بیا هم وایم یو ځل مخکې مې ویلي دي چې د اسلامي امارت سره یا د طالبانو سره ټوقې مه کوئ دوی په ټوقو نه پوهېږي دوی چې څه وایي هغه کوي دغه ټیکهدارانو ته وایم چې دغه خلکو حیا او عزت مه خرڅوئ زموږ د افغانانو حیا او عزت مه پایمالوئ کچیرته د کابل په سرک د خلک درولی وي کچیرته د تورخم په سرک درولی وي کچیرته د مزار په سرک د خلک درولی ټول افغانستان زما تن وجود ده خو جناب استاد په دغه ولایتو کې په دغه سرحداتو کې په دغه سرکو کې د مختلف ملکونو نه خلک سفر کوي زی و راځي موږ به ټول نړۍ ته ډېر بد تصویر ښکاره شي موږ به نړۍ ته ډېر ګدایګر ښکاره کیږو حالانکه موږ نړۍ ګدایګر کړی استو نړۍ در په در کړی استو نړۍ کې یو تعداد ملکونه دي چې هغه موږ یې بیخي د لا د باد نه اچولی استو یو تعداد چې بشر دوستي کوي په واقعي بشر دوستي کوي نړۍ ته مننه کوم من حیث د یو افغان د دې وطن بچی د هغه ملکونو نه چې موږ سره کومک کوي او مطلب او مقصد بشر دوستي ده ته مننه کوم من حیث د افغان بیا مننه کوم درته دغه خلک یا دغه د انجوګانو مشران یا دغه قرارداتیان چې دغه خلک یې راوستي د دوی په دوی باندې پوه شي چې د طالبانو سره ټوقې نه کیږي
که د دوی چنګال ته راغی او د دوی لاس ته راغی نو بیا به ډېر بد حالات ورسره و. طالبانو ته مې یو مشوره ورکوم، که هر څوک د وطن سره خیانت کوي، هر څوک د دې وطن حیا او عزت پیمالوي، هغه ملي خاین ده، باید ملي خاین ته سزا ورکړی شي تر څو بل څوک دا کار ونه کړي. ولو که زه یمه، که استاذ ده، که ته یې، که بل ده، که بل ده، دې جغرافیې سره چې خیانت کوي، دې ملت سره چې خیانت کوي. خیانت په یو ډول خو نه ده چې مرمۍ واخله او دا ووله، راکټ واخله دا ووله. څوک چې زما حیا پیمالوي هغه خیانت ده، څوک چې زما ماشوم بې سواده پرېږدي هغه خیانت ده، څوک چې ما بې تعلیمه پرېږدي هغه خیانت ده، څوک چې ما سره ناوړه چلن کوي دا خیانت ده، څوک چې په ما باندې غواړي چې تجارت وکړي دا خیانت ده. لکه تېر ټیکهدارانو چې تجارت یې وکړ، نن په اروپا او امریکا او په ترکیه کې کورونه او بلډنګونه او جایدادونه اخیستي. زه دوی ته په ورځ د آخرت به د دې مظلوم ملت لاس وي او ستاسو به یخن وي. په والله په بله، که تاسو دا شپې ورځ په ارامې تېرې کړي. ځکه بله ورځ وکیل صاحب په تلویزیون کې خبرې کولې، وایي زه وکیل یم او دلته راغلی یم، طبیعت لرم، په والله که زه خوشحاله اوسېږم. یقینو که دوی به خوشحال نه وي، دوی به در په در او خاورې په سر به وي. دغه خلک چې زمونږ د افغان استعمالی، افغان خور استعمالی، افغان ورور استعمالی، افغان ماشوم د دې په ځای چې دا ماشوم مکتب ووایي، دا ماشوم سبق ووایي، دا ماشوم سپورت وکړي، دې نه ښه سپورټمین جوړ شي، دې نه ښه فوټبالر جوړ شي، دې نه ښه والیبالر جوړ شي، دې نه ښه په بل مسلک جوړ شي، هغه ګدایي ته را وړاندې کړی. دغه خلک د باید ونیسي محکمې ته، د کش کې علني محکمه دي کې چې بل څوک دا کار ونه کړي. زه من حیث د یو افغان نړیوالو نه هیله کوم چې موږ په ډېر بد حالات کې یاستو. تاسو چې د بشر دوستۍ دعوه کوئ، د ښځو حقوق غواړئ، د مکتب حقوق غواړئ، دا حقوق موږ غواړو. ځکه زموږ خور ده، زموږ مور ده، مکتب اول زه چې هر څه ته مخه څنګه چې اسلامي عمره دا کار یې پیل کړ، نور کارونه یې کړي، زر تر زره په دې مکتب باندې کوشش وکړي چې دا مکتبونه هم خلاص شي، مکتبونه هم شروع شي. خو دغه خلکو دپاره د کار زمینه برابر کړي. دغه میندې ګوره، دې کې ډېر بااستعداده میندې شته ده، دې کې بااستعداده ورونه شته ده، دې کې بااستعداده هلکان شته ده چې هغوی هر څه کولی شي تر څو نور ملکونه زموږ د استعدادو نه ګټه اخلي، نور ملکونه زموږ نه ګټه اخلي، باید موږ یې واخلو. نو دغه قاچاقبران دې باید ونیول شي. استاد صرف په لنډ الفاظ فقط نیمه دقه، څومره امکان شته چې د اسلام تاریخ ته په کتو د بیت المال سیستم فعال شي، بس باور را پیدا شي تر څو هغه سوداګر یا تجاران چې غواړي خپل زکاتونه ورکړي، خپل سرسایه ورکړي، داسې یو زمینه برابره شي، بالاخره په خپلو امکاناتو په اصطلاح باندې موږ متکي شو. په لنډ الفاظ عالمي صاحب، تاسو پوهېږئ چې زکات چې د اسلام یو رکن دی، د هغې تر شا همدغه فلسفه پرته ده چې په ټولنه کې محتاج او فقیر خلک باید د همدې له لارې معالجه شي. په د اسلامي اقتصاد هغه چې کوم دی اساس او منبع چې ده، دا زکات دی، دا عشر دی، او دا صدقات دی. امکان څومره شته؟ یعنی تاسې باور په خدای وکړئ چې دلته عزم او اراده موجوده شي او زمونږ تجاران په صحیح انداز سره حکومت ته خپل زکات او صدقات او عشرونه ورکړي، حکومت د باور فضا رامنځته کړي، حکومت د اعتماد فضا رامنځته کړي او بیرته د توزیع صحیح پروسه جوړه کړي، نو تاسو په دې باور وکړئ چې په ډېره لنډه موده کې حکومت په دې توانېدلی شي چې ټول فقیران او ټول سوالګر هغه نه خلاص کړي، د فقر او نړۍ بنده کړو. د سیاسي رسونکي خال استاد حکیم مشفق همدارنګه ټولنیز فعال ښاغلی خانزاده افغان، له تاسو مننه چې پروګرام ته نړۍ بنده کړو. د شرق ګلوبل تلویزیون ډېرو قدرمنو اورېدونکو او اورېدونکو، دا اوس زموږ اوسنۍ خپرونه، راتلونکي بل نوي خپرونه چې بیا ستاسې په درانه خدمت کې حاضر کړو. تاسو په لویو مطالعه څخه ته لاس پرو، خوشحاله او سوکاله اوسئ. لوی لامو مل شي. د شرق تلویزیون ټولې خپرونې په یوټیوب چینل کې، زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ تر څو تازه او په زړه پورې خپرونې وګورئ.